أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب منا فرض فرض کړی شوی دی علیکم پتاسو باندې الوصیت وصیت لرا کله فرض دی دا وصیت اذا پاغ وخت کې حضر چې حاضر شي احدکم یو کس تاسو لرا الموت موت لرا یعنی مرګ لرا امارات الموت علامه د مرګ لرا کله چې حاضر شي اسباب د مرګ علامات د مرګ بیا وصیت فرض دی نو د قصاص مسئله بیان شو اوس د وصیت مسئله بیانې بری تعالی ابتدا د اسلام کې دا وصیت فرض وو چې د میراث احکامات نازل شوي نو دا وصیت فرض وو عبد الله ابن عباس سے فرمایي ہدایت منسوخ شوه د پکوم آیات باندې د سلورمې سپاره آیات باندې یوصیکم الله فی اولادکم پدې باندې دا آیت منسوخ شو فرضیت د وصیت نن سبا پاتې نه ده بل البته جایز ده نو دا منسوخ کړو د درجه د فرضیت نه جواز ته ورسولو البته والدینو د پاره وصیت د میراث په حدیث کې منع شوی دی نبی اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي لا وصیت لوارثنا وارث ته وصیت نه کوي چا د پاره چې قران کریم حصے معلوم کړی دی تباس اغه ته حصے نه ورکه ستا زامن دی قران کریم ورته حصے معلوم کړی دی تب داسې نه وي چې دا پټه د فلان کی زوی می شو دا کور می د فلان کی زوی شو نجینه تو ګناګاریږي په دې باندې دا حصے بری تعالی معلوم کړی دی دا چې کله ستا سترګې پټې شي قران کریم د دې وضاحت کړی دی تو بزان نشاره نه جوړې نو کتبا فرض فرض کړی شوی دی علیکم پتا سو باندې الوصیت وصیت لرا کلا اذا پاغ وخت کې حضرات حاضر شي احدکم یو کس تاسو لرا الموت من امارات الموت علامه د مرګ اسباب د مرګ ورته حاضر شي کله به وصیت کوي چې کله غریب وینا رب کریم فرمایي ان ترک کچری پرې د انسان خیرن معنا خیر په معنا د مال لرا زکه چې بدبخت انسان بارک الله وی انه لحب الخير اي لحب المال د چې د محبت په مال کې د مال په محبت کې شدید سخت ډیر سخت مینه کوي مال سره نو دلته خیر په معنا د مال د انترک کچره پریخي وي د انسان خیرن مالن مال لرنو سشه فرض د الوصیت وصیت دا وصیت با چاته کې للوالدین د پاره د والدینو والاقربین او د پاره د خپلوانو بالمعروف په خطرې باندې یعنی درېمه حسین بزیات وصیت نه کې ګوره حقا منا ثابت دا وصیت په ثبوت سره حقا منا ثابت دا وصیت په ثبوت سره علی المتقین په فرزګارانو باندې رب کریم فرمای فمن پسر وسوک بدلا چې بدل کړو هو دی وصیت لرا بعد ما رست داغنا سمعو چې وورد دی اغه لرا دی وصیت لرا بیا پکې تبدیلی راوستا یاره یو سړی د خپل وصیت کوي په درېمه حصہ باندې دلته بل ظالم انسان ناشته او بل څوک ورسره نشته دا یوازې ورسره ناشته دی بیا وروسته وایي چې نجی درېمه حصے باندې وصیت نه دی کړی نیم مال یاد کړی دی د نیم نه زیات یاد کړی دی په دې وصیت باندې به عمل کیږي خو ګناهګار دغه انسان دی مبدله چا چې تبدیلی ور کړی دا دی وصیت لرا نو رب کریم فرمای فمن پسر وسوک بدلا چې بدل کړو دی وصیت لرا بعد ما رست دا غنا سمعه چې وورد دی لرا فإنما پس یقینا خبر دادا اسمه گناہ د وصیت علی الذین پاکسانو باندې لا یبدلونه چې بدلی دی هو دی وصیت لرا والمیت بریء منه دا منه چې دی بری دی د دینا ان الله یقینا الله تبارک وتعالى سمیع اوریدن کې دی په قول د وصیت کوونکې اے وصیت کوونکې ګوره درې مې حسین زیات وصیتونه کې الله تبارک وتعالى اوریدن کې دی علیم پوی دے چاہتا چی وصیت کئی انسانا تبدیلی پاکی گوری راونا والے
فمن پس هر غسوک خافا چه یریدو من موسن د وصیت کونکینا جنفن منا د طرفدار جنف په مقابل د حنف حنف ویل کیږي چې همیشه د باطل نه حق ته میلان کوي او جنف ویل کیږي چې همیشه د حق نه باطل ته میلان کوي نو فمن پسرا سوق خافا چې یریدو من موسن د وصیت کوونکینا جنفنا چې حق نه باطل ته میلان کوي او اثمن یا د ظلم یعنی درې مې حسین زیات وصیت کیا فاصلح معنا پس صلح یو کس ناس تو په منځ د دې کې فاصلح پس صلح راوستر بینهم په منځ د دې کې یعنی داسې ورته ویل چې لکه ګناګاریږي ګوره قیامت ورسته ګوره دا وصیت درې مې حسین زیات مکوا یا طرفداری مکوا رب کریم فرمائی فلا اثم پس نشته دے گناہ علیہ پدی باندې چا چې صلح وکړه ان الله یقینا الله تبارک وتعالى غفور بخون کې دے رحیم رحم کون کې دے یا ایها الذین آمنوا اید ایمان والو کتب منا فرضا فرض کړی شوی دی علیکم پتا سو باندې الصيام روزه لرا کما لک سرنګ کتب چې فرض کړی شوی علی الذین پاوا کسانو باندې من قبلکم چوڑان دستا سنو پاغي باندې دا روزه فرض وا لعلکم تتقون لکی تتقون لپاره چې تاسو ځان ساتئ د ګناهونو نه فرضیت د دې مدینه منوره کې راغله د بدر د غزوین یوم اشمخ کې فرض شو دا روزه نو ایام معدودات من صومون سیدا روزه ایام ورځې معدودات من اشمار کړي شوی فمن پسر وسکان چوي منکم استاسنا مریضا په دغه میاش کې مریضو داسې مرض یعنی یضره الصوم چې ضرر رسیدي لره دا روزه او علی سفرنا یا او په سفر باندې ګوره مخکې سفرونه چې ټول په پیدل وو اوس گاڑی دي جهازونه دي خدا حکم نه بدلیږي مغه حکم دی او علی سفر یا په سفر باندې وو فافطر پس روزه وخوړله فعدة پشمار دے رب کریم فرمائے یعنی فعلیه عدتنا پس پدی باندې شمار دے من ایام اخرى دورزو نورنا پہ شمار دے یعنی پنځه روزې دی خوړلې یا لس دی خوړلې بلا میاش کیونی سا کله چې خشي وعلى الذين وباغ كسانو باني يطيقونه چه طاقت لري فدية چه فدية دا طعام مسكين هي طعام مسكين چه طعام دا مسكين دے اس دا خبر ظاهرا دا فهمیگی چه سوک طاقت لري اغب فدية ورکیا ابن عباس سے وہ ابن مسعود سے وہ دا حال دا ابتدائی اسلامو هر آغا کسان چه مالداروی او طاقت هم لري نو کروجه ونی ولا او کوي ننی ولا کفدیه ور کوي کروجه نسی نو ابتدا د اسلام کې دا و چې دا چا خوخه روجه بینی ولا او د چا خوخه نو فدیه به ور کولا نو عبد الله ابن عباس سے و ابن مسعود سے و ثم نسخت بیا د آیت منسوخ کړي شو په کوم یو پدی باندې فمن شهد منکم پسرغ سوک چې شاهد شو یعنی حاضر شو منکم ستاسونا شرب پدی میاشت کی فلیصمه باید دی چې روزه ونیسي که غریب دی که مالدار دی ټولو ته دا حکم دی امر وجوبی دی نو دا ورته ناسخ دی نو دا منسوخ کو یا که بعضی وعلى الذين طغى كسانو باندې لا يطيقونه معنا کې لا يطيقونه چې طاقت نه لري يطيقونه په معنا د لا يطيقونه چې طاقت نه لري نو په انسان باندې فدیه دینه بوډا د ډېر د بوډاوالي د وجې نه نور طاقت دروځي نه لري فدیه چې فدیه د طعام مسكين هي طعام مسكينا چې دا طعام د مسكين دی دو ټیم روټه ورکولا یا غنم نیمه پیمانه غنم ورکولا چې 2 کیلو تقریبا تنه جوړیږي یا د اختر یو سرسایه ورکول د یوې روزې په بدله کې
رب کریم فرمای فمن پس هر هغه څوک تطوع من زاده چې زیاتې ورکړه 2 مسکینانو ته روټۍ ورکړه یا د نیمې پیمانې په ځای 1 پیمانه غنم ورکړه خیرا ډېر غوره دی رب کریم فرمای زیات مال ورکړو نفلی مال ورکړو یعنی زیادت وکړو خیرا ډېر غوره دی فهو پس دا چې دی خیر غوره دی له د دپاره فمن پس هر هغه څوک تطوع من زاده چې زیات ورکړه خیرا مال لره فهو پس دا چې دی خیر غوره دی له د انسان لره وان تصوموا دا چې تاسو روژې ونیسئ که دا منسوخ شنو دا وان تصوموا هم منسوخ دی که منسوخ نکینو دا وان تصوموا لګي چا سره مریض سره هم لګي اے مریضا کتا روجه ونیوله نو دا خیر غوره دی لکم تاسو لرا یا او علی سفرین سره هم لګي نو په سفر کې کده روجه ونیوله وان تصوموا دا چې تاسو روجه ونیسئ خیر غوره دی لکم تاسو لرا ان کنتم کچری تاسو تعلمون پوهیږئ نو شهر رمضان میاشت رمضان اوس ایام معدودات خی تاستا ورځې شمار کړې شوی شهر رمضان میاشت رمضان الذي میاشت انزل چې نازل کړي شوی دی فيه په دې میاشت کې القرآن او قرآن کریم لرا په دفعه واحده باندې په یو ځل سره په دې میاشت کې قرآن کریم نازل شوی دی نو دا اعتراض مکوه چې دا خو 23 کالو کې نازل دی نه لفظ د نزل او نزل نه دی انزل دی لفظ د انزل دی نازل کړي شوی دی نازل کړي باری تعالی قرآن کریم لره په جمله واحده باندې ټول په یو ځل سره ټول قرآن من اللوح المحفوظ لوح محفوظ نه په ليله القدر کې په میاشت د رمضان کې سما او دنیا لره د دنیا اسمان لره بیت العزت لره بیا جبرئیل علیہ السلام نازل کړي دا قرآن کریم پر رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نجمن تدریجا لګ فی 23 سنه په 23 کالو کې لګ نازل شوی دی نو شهر رمضان میاشت رمضان چې دا الذي میاشت انزل چې نازل کړی شوی دی فی په دغه تغی میاشت کې القرآن قرآن کریم لرا داسې قرآن هدن چې هدایت دی للناس د پاره د خلقو وبینات و دلالات واضحات دلیلونه دی واضحه پس کې من الحلال والحرام د حرام او د حلال والحدود والاحکام د حدود او د احکامات واضح دلایل دی پدې کې من الهدى د هدایتنا او داسې قرآن کریم والفرقان چې بلون کې د پمنځ د حق او باطل کې دا قرآن کریم چې دی من بلی حق او باطل لرا والفرقان معنا فرق پمنځ د حلال او د حرام کې یا والفرقان معنا بلون کې د حق او باطل داسې قرآن والفرقان چې بلون کې د حق او باطل فمن پس هغه څوک شهدا چې حاضر شو یا شهود نه ویل د میاش لره د روزي میاش لره یا د سفر نه حاضر شو یا د بیمارینا من ادرک الشهر صحیحا چا چې لاندې کړ دی میاش لره په صحت کې پس روغ وی مسلمان وی عاقل وی بالغ وی لیونه نوی منکم استاسنا شهر په دغه میاش کې فلیصمه پس باید د چې روزه ونیسي امر وجوبي دی فلیصمه پس باید د روزه ونیسي په دغه میاش کې ومن هو کان چې مریض او علی سفر یا په سفر باندې فعدت پس شمار دی من ایام اخرى د ورځو نورونه یرید الله ارادک الله تبارک وتعالى بكم پتا سبحان اليسر د اسانه یعنی به اباحه الفطر چې مباح ک تاسو لره خلل دروجه فی المرض والسفر په مرض او په سفر کې نو الله تبارک وتعالى د اسانه اراده کوي په تاسو باندې چې اجازه درته درکو په سفر کې روزه خورل شي په مرض کې خورل شي ولا يريد اراده لري بل طلبكم په تاسو باندې العسر د سخته اراده نه لري ولی فرض کړی شو د روزه ولی تکمل العده د لپاره چې تاسو پوره کړئ د شمار لره میاشت رمضان ولی تکبر الله د لپاره چې لوی بیان کوي تاسو د الله تبارک وتعالى علامه په صداکم چې هدایت کړی دی تاسو ته ولعلکم تشکرون لکي تشکرون د لپاره چې تاسو شکر ادا کړئ د الله تبارک وتعالى